اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمنګ د CCNA 47 نمبر لیکچر دی. د لیکچر کې موږ Cisco 3 layer hierarchical model پیژنو. دا زمنګ د CCNA لاست لیکچر دی او موږ په اوله کې چې کله ماډلز ویل نو په ماډل کې موږ یو وایسای ماډل ویل بیا موږ TCP ماډل ویل او ما ویل چې وخت ودا سي راځي چې کله موږ د بیسیک کار یاد کړو په اخیره کې بیا موږ یو ماډل وایو هغه Cisco 3 layer hierarchical ماډل دی. په دې ماډل کې موږ دا شو کوي چې کم ډیوایس په کم لیر باندې لګي لکه د اوس موږ د نیټورک د کم راوټرز کنفیګریشن پیژنو سویچ کنفیګریشن ویلینز وغیرہ دغه دی موږ ته چې په کم لیر باندې د کم سو کنفیګریشن کې یو په کم لیر باندې په کم ډیوایس لګي. دا د Cisco 3 layer hierarchical ماډل دی ځکه کدا موږ سره ماډل لګا هر کله زموږ سره داس یو کمپلیکس نیټورک کی د کمپلیکسټی چې کم سمپلیکس حالات ته د دې د کمپلیکس چې کم کمپلیکسټی د لکه موږ ډیوایډ کو او موږ د کمپلیکس انوایرنمنت سمپلیکس تر وستل غواړو نو موږ څه چل کو د موږ لیرز ته ډیوایډ کو او کله موږ لیر اپروچ نه فالو کوو نو زموږ نیټورک کې کم ډیوایس په کم ځای کې لګیدل کم ډیوایس څه فنکشن دی هغه په کم ځای کې باندې اکورټ کار کوي نو دا بیا موږ ته پته نه لګي. نو دغه پرابلم ختمولو لپاره موږ څه چل کوو چې هر کله زموږ یو کمپلیکس نیټورک کې هغه موږ لیرز ته اړو. نیټورک زموږ سره څه شی دی کمپلیکیټډ کېدای شي د ملټیپل پروتوکول له وجې یا پدې کې قسمه قسم ټیکنالوژیز وغیرہ. Cisco چې کوم دی زموږ سره یو 3 layer hierarchical ماډل جوړ کړی دی چې دا لپاره چې موږ په دې ذریعہ باندې یو نیټورک ریلایبل او نیټورک انفراستراکچر چې کوم دی هغه ډیزاین کو. دا 3 layer hierarchical ماډل موږ د سجای راکې دې په ذریعہ باندې موږ یو نیټورک ډیزاین کو دا امپلیمنټیشن او هغه بیا مینټیننس دغه کو او دا چې کوم ټربل شوټینګ دی هغه موږ ته اساني سکیلیبل او ریلایبل نیټورک او بل کاست افیکټیو نیټورک چې مطلب دا چې دومره پیسې په هم نه لګي ارزان نیټورک او خکار موږ لکای نو هغه نیټورک د په ذریعہ باندې موږ چل کولای شو ډیزاین کولای شو جوړولای شو. د OSI ماډل چې کرا او د TCP ماډل د هر لیر خپل فنکشن او داسې په دې کې هم د هر لیر خپل فنکشن دی. د دې 3 لیرز دي او دغه هر لیر چې کوم دی د څه شي د خپل کار کوي. نو دلته زموږ سره د څه شی دی د Cisco 3 layer hierarchical یو ماډل دی زموږ سره په دې کې کور لیر دی ډیسټریبیوشن دی ایکسس لیر دی ایکسس لیر ډیسټریبیوشن لیر او کور لیر. دا اولې لیر دی دا دویم نمبر لیر دی دا دریم نمبر لیر دی. په ایکسس لیر باندې عموما زموږ سره دلته د اینډ یوزرز چې کوم دي دغه کمپیوټرز پراته او د دې سره د ایکسس لیر سویچز پراته عموما د زموږ سره 2950 2960 سیریز سویچز چې کوم دي هغه دلته لګیدلي. دلته زموږ سره عموما دلته 29 د 3550 3560 او 3750 3760 دغه لیر 3 سویچز دلته لګیدلي. دلته چې کله موږ ویلین جوړ کو دغه کمیونیکیشن موږ دلته کوو او د دې په ذریعہ باندې کمیونیکیټ کیږي. هغه نه علاوه بیا دلته موږ دا سم کولای شو چې دلته موږ عام راوټرز چې کوم دي هغه هم لګولای شو. بیا دا غینه پس په کور لیر باندې زموږ سره های ان ډیوایس لګي لګه مطلب دا په دې باندې غټ سویچونه غټ راوټرز وغیرہ چې کوم دی هغه لګي. نو ایکسس لیر څه چل کوي ایکسس لیر چې کوم دی دا هغه د یوزر او چې کوم یوزر دی او هغه سیزونه ایکسس کوي لکه هغه سرور ایکسس کوي نیټورک ریسورسز ایکسس کوي نو دغه منګه په ایکسس لیر باندې کنټرول کولای شو. دا لیر چې کوم دی دا څه کوي په دې باندې زموږ سره عموما د لیر 2 سویچونه ایکسس پوینټ دی دا موږ له فیسیلیټی راکې دا موږ له دې فیسیلیټی راکې چې په دې کې دا کم ور ګروپ دي او هغه دلته سرورز نور اخو ایکسس کوي په بل ځای کې زموږ سروري پرتی دي. نو دلته موږ دغه فیسیلیټی په دې لیر باندې راکړی کیږي او په دې لیر باندې موږ چې کوم دی پالیسیز وغیرہ چې کوم دی لګولای شو سکیورټي لګولای شو ویلینز جوړولای شو دا غینه بعد چې کوم دی موږ پورټ سکیورټي وغیرہ په دې لیر باندې څه چل کولای شو دغه امپلیمنټیشن کولای شو. دا غینه بعد بیا زموږ سره راځي ډیسټریبیوشن لیر چې کوم دی د کمیونیکیشن پوینټ د ایکسس لیر او د کور لیر د ایکسس لیر او د کور لیر په منځ کې زموږ سره دا ډیسټریبیوشن لیر دی د ایکسس لیر او د کور لیر کمیونیکیشن دا کوي. ها په دې لیر باندې سجل کیږي په دې لیر باندې زموږ سره فورم ریپینګ فنکشن چې کوم دی لکه راوټینګ کیږي فلټرینګ کیږي ایکسس لیست وغیرہ به جوړول شي وین ایکسس فیسیلیټی تعالی درکای بیا په دې باندې چې کوم دی موږ ته راوټینګ خای کم پیکټ چې کوم دی په کومه لار باندې بیسټ پاس سلیکشن دلته په دې او دا لار دا لیر باندې چې کوم دی موږ ته فاستست کمیونیکیشن چې کوم دی دا غي فیسیلیټی هم موږ دا دلته په دې لیر باندې ملويږي چې مطلب څنګه چې یو فایل به څومره لکه فاست هغه یو سرور ته لکه فارورډ کیږي هغه سرور ته په کومه لار بیسټ لار کومه ودا کوي ولر نه په بل ورته لیږي دغه سیدا الریډي دا چې کوم دی سو دغه بګین شاو باندې باندې عموما زموږ سره څه شي راوټرز او ملټي لیر سویچ لیر 3 کمیونیکیشن په ډیسټریبیوشن لیر باندې کې یو لیر 2 کمیونیکیشن چې کوم دی هغه زموږ سره په ایکسس لیر باندې کیږي. دا غینه علاوه بیا زموږ سره دلته کور لیر دی کور لیر چې کوم دی ته نیټورک بیک بون لیر هم وای د دې لیر دا ریسپانسیبিলিټي ده چې دا لارج اماونٹ اف ډیټا چې کوم دا ټریفیک چې کوم دا کویکلی فارورډ کوي او په وین باندې دا کمیونیکیشن کوي. دا لیر موږ لسه چل کوي دا موږ ته ډیسټریبیوشن لیر
کنیکټیویټي راکوي او دا های سپیډ ډیوایسز چې کوم دی په دې باندې لګېدلي او دلته چې کوم راوټرز یي های سپیډ سویچز وغیره چې کوم دی هغه یو بل سره ریډنډنټ لینک باندې کنیکټ دي او دی چې کوم دی نو دلته فایبر کنیکټیویټي ټوټل شوي نو دلته زموږ سره دا 3 لیرز دي د هر لیر دا کار دی او تاسو دا تیوري لیکلی شئ سمپل خبرې دي څه پکې شته نه او مین کار دا دی چې د دې لیر باندې څه چل کېږي کم کم ډیوایس لیک په دې د دې تاسو بیا لکه د سیسکو کم بوکس دی په هغې کې هم ډیټیلز کتی شئ او دلته ویب سایټ دی زه برته اوس شو کومه په هغې کې د دې څه ډیټیلز ورکړي دي نو راځو او هغه درته ښیم چې دا تاسو ویزټ کولی شئ لکه دلته راشئ که نه دا ویب سایټ دی د دې دا لینک تاسو دا ویډیو پاس کوئ نو دا لینک د ځان سره ولیکئ نو دی به تاسو ته داسې سیسکو 3 لیر هایرارکل ماډل چې کوم دی هغه راوښئ د ځان نه بوډۍ نو سیمه جوړوئ لکه په نیټ باندې هم سرچ کوئ ډېر غټ نالج پې پروت دی څه خو چې زمانه کېده په CCNA کې درته دا خو او څه چې اوس فیوچر کې تاسو څه کوئ نور لکه خپل نالج ایکسپلور کوئ لکه لاړ شئ مخکې یوازې په CCNA باندې مه پاتې کېږئ په CCNA باندې تاسو ته په ډېر کم کوز لکه چانسز چې جاب میلاو شي CCNP وکئ تاسو زموږ انسټیټیوټ هم راتلی چې هر ځای کې کولی شئ نو دا CCNP وکئ سیکیورټي سایټ ته لاړ شئ وایس سایټ ته لاړ شئ وایرلیس سایټ ته لاړ شئ خو خپل سکل چې کوم دي هغه بوسټ کوي CCI وکئ یوازې په CCNA باندې مه پاتې کېږئ دا خو ستاسو یو انیشیل یو بګیننګ و ستاسو د نیټورک ته د سیسکو ډیوایسز باندې کار کول او کمپیوټر نیټورکس پېژانده نو خبره څه کومه دا زموږ سره سیسکو 3 لیر هایرارکل ماډل دی همدغه خبرې کړې چې څه کار کوي د دې په ذریعه باندې موږ څه چل کولی شو چې ریلایبل سکیلیبل او لیس ایکسپینسیو هایرارکل نیټورک چې کوم دی انټرنیټ ورک هغه ډیزاین کولی شو بیا داسې موږ راښکته کړو دغه خبره چې ما کمې کړې دي الریډي د دې ځایې پورې تاسو کتی شئ دا ویډیو پاس کوئ دا سټډي کوئ نو زه پرې ډېر ښه پوه شئ د هغې نه پس چې کوم دی څه لپاره پکارېږي دا سیسکو 3 لیر هایرارکل ماډل چې های پرفارمنس دپاره ایفیشینټ منیجمنټ او ټربل شوټینګ دپاره پالیسي کریشن او سکیلیبیلیټي دپاره او بیهیویر پریډکشن دپاره دغه انفارمیشن چې کوم دی دا کور لیر بیا څه کار دی کور لیر الریډي ما دا خبر تاسو ته وکړه چې داسې چل کې د کور لیر ریسپانسیبل فار فاسټ اینډ ریلایبل ټرانسپورټیشن اف ډیټا اکراس نیټورک لکه الریډي دا خبرې موږ پکې وکړې خو په دې لیر باندې زموږ سره کوم ډیوایسز یوز کېږي نو سویچز چې کوم یوز کېږي هغه سویچز زموږ سره څه شی دي 7000 سیریز 7200 سیریز 7500 سیریز 12000 سیریز چې کوم دی د وین دپاره یوز کېږي او کټلیس سویچز چې کوم دي لکه مطلب 6000 سیریز شو 5000 شو 4000 شو لکه لین کې د کور لیر سره واسي شي د کور لیر سره به لین هم کنیکټ دی د کور لیر سره به نور خلک هم کنیکټ کی زه راشم دلته او زه تاسو ته دا شو کومه په دې کې دا زموږ سره دغه دی نو د دې سره دا لین دی دا سایټ چې کوم دی دا د لوکل ایریا راځي او دا به داسې نورو خلکو سره هم په هغه سایټ باندې د کور لیر سره کنیکټ دي نو هغه د دې په وین باندې کنسیډر کېږي نو ما څه ویلو چې دلته په دې باندې دا د ډیوایسز او E1 T1 لاین چې کوم دی انټرنټ های سپیډ فریم ریلی وغیره MPLS ټیکنالوژي چې کوم دی په دې لیر باندې دغه کېږي دا وین ټیکنالوژي چې کوم دی ټوټل په دې لیر باندې امپلیمنټ کېږي هغې نه بعد بیا زموږ سره ډسټریبیوشن لیر دی په ډسټریبیوشن لیر کې زموږ سره پیکټ فلټرینګ وغیره څه رولز ته څه الاو کول غواړي دغه کول غواړي لکه هغه کم چې موږ اکسس لیسټ وغیره جوړولې کوالټي اف سروس چې کوم دی د هغې دپاره پکې ته دغه کولی شي چې کوم ډیټا چې کوم دا هغه فرست فارورډ کولی بیا وروسته د هغې نه پس چې کوم دا نور نارمل ډیټا ډاونلوډ کولی ډاونلوډ کول نه سینډ کولی فارورډ کولی په دې کې دا کوالټي اف سروس یو ټرمینالوجي راځي CCNA کې دا اصل کې بیا په CCI لیول باندې او د وایس سایډ باندې ډېر پکارېږي کوالټي اف سروس مطلب دا چې دلته که موږ وګورو زموږ سره به دا کمپیوټري داسې به په دې د دې سویچ سره به نورې کمپیوټر هم کنیکټ وي سب ورسره IP فونز کنیکټ وي په دې باندې به د IP فون ډیټا هم راروي نه هم رارواني نو په دې کې بیا نیټورک انجینران چې کوم دی هغه داسې کنفیګریشن کوي چې په دې کې کومه د وایس ډیټا راځي نو هغې به های پریورټي د هغې کوالټي دي ساتي نو کوالټي اف سروس دغې ته وایي نو چې کومه ډیټا های پریورټي هغه به اول ځي څنګه چې VIP خلک منګوي نو هغه لکه روډ ورته بند کړي یا څه داسې انوایرمنټ نو هغه اوله لاړ شي بیا عام عوام چې کوم دی هغه پسې وروسته دي یا امبولینس به منګوي نو که امبولینس داسې په لاره باندې را روان وي نو هغې ته هغه ګاډي سیټ ته کېږي امبولینس اول ځي او نارمل ګاډي پسې بیا وروسته ځي ځکه چې د امبولینس پریورټي های ده نو کوالټي اف سروس نه دغه مطلب دی ښه ایکسس لیر اګریګیشن پوینټ دی او براډکاسټینګ وغیره چې کوم دی هغه کنټرول کېږي او دغسې اپلیکیشن دپاره ګیټ وی دی او دغه ما الریډي دا ایکسپلین شوي دي CCNA لیول پورې چې کوم دي دا خبرې دا تاسو کتی شئ او ایکسس لیر چې کوم دی نو دا بیا کمپیوټرز وغیره چې کوم دی میک ایډرس ایکسس فلټرینګ چې کوم دی کمپورټ سیکیورټي موږ لګولی شو دلته موږ بیا ویلینز وغیره جوړو داسې دغه انفارمیشن دي کې دا تاسو کتی شئ په ایډوانس لیول باندې بل یو ټرمینالوجي په دې کې هم په دې CCNA کې یوز کېږي خو تیوریټیکل پرپز لپاره د SDM ورته وایي SDM چې موږ راشو که نه په ګوګل باندې سرچ کو ګوګل
SDN چې کوم دی سافټویر ډیفاین نیټورکینګ دی دا نیټورک پروګرامېبিলিټي ده اصل کې دا موږ چې اوس کم کار کوو انیبل کوو ډیسیبل کوو پورټ سکیورټي ولګاو دا هغه وکاو مینوال کنفیګریشن کوو نو فیوچر کې داسې یو سیز را روان دی چې د پروګرامینګ په ذریعه باندې د سافټویر په ذریعه باندې به دا ټول نیټورک تاسو خپل کنټرول کولی شئ د هغې به منیجمنټ کولی شئ یو راوټر ته به داسې نه چې مینوال به یو انټرفیس ته به بیا نه ورکوي دغه ورکوي دا هر څه چې کوم دي دا تاسو په ګوګل کې بیا سرچ کولی شئ سافټویر ډیفاین نیټورک څه شی دی او دا چې کوم دی نیکسټ دغه د لکه نیټورکینګ ټیکنالوژي یوز کېږي او دا د کلاؤډ کمپیوټینګ وغیره کې چې کوم دی یوز کېږي او د دې په ذریعه باندې چې کوم دی موږ د دې منیجمنټ وغیره کولی شو د دې ډیوایسز او ایفیشنټ د دې نیټورک کنفیګریشن چې کوم دی او پرفارمنس وغیره د هغې مانیټرینګ کولی شو نو SDN هم یو ټرمینالوجي ده په ګوګل کې سرچ کوئ چې کم امپورټنټ کار و هغه ته موږ الریډي په دې CCNA کې چې کوم د پریکټیکل کار و هغه ته موږ کړی دی نو دا زموږ نننی لیکچر و په دې کې موږ څه چل وکړو په دې لیکچر کې موږ د Cisco 3 layer hierarchical model وپېژندو نور څه ټرمینالوجي وه هغه مو وپېژندو نو دغه زموږ نننی لیکچر و بس دعاګانې کوئ انشاءالله بیا فیوچر کې ملاقات کېږي او الله حافظ